د وخت تیریدو سره سره د دنیا په تګ راتګ نظام کې هم اسانتیاګانې راوستې شي. هم دغه وجه ده چې څو ورځې وړاندې د پاکستان او سویلي کوریا ترمنځ په ملاکنډ کې د تګ راتګ د اسانتیا لپاره د یو سرنګ معاهده وشوه. د معاهدې تر مخه دا سرنګ به د درګۍ او بډخیرې ترمنځ د ملاکنډ په غر کې ویستلی شي چې له وجې به یې د درګۍ او بډخیرې ترمنځ شپږ کیلومتر روډ د لس کیلومتره په فاصله کې بدل شي. په دې منصوبه به اتاویا میلیونه ډالره خرچه راځي چې په کې ټنل دواړه روډونه او درې پلونه شامل دي. او له دې سره به د سوات، دیر، چترال، باجوړ، شنګلې خلکو ته د تګ راتګ سره سره نورې اسانتیاګانې هم په لاس راشي. دا کوریا او د پاکستان ترمنځ چې د ملکن ټنل په حواله کومه فیصله وشوه، موږ د دواړو ملکونو سربراهانو شکریا ادا کوو. د دې ټنل په وجه باندې به د بټخیرې او د درګې د فاصلې د کمیدو سره سره د وسطی ایشیا، چین او پاکستان زموږ ترمنځ دی، دې کې به موږ ته ډېرې تجارتي دغه وده میلاو کړی شي او د دې سره سره چې کم دی نو فاصله به هم لنډی شي. زموږ د دواړو ملکونو کومه معاهده وشوه د ملکن ټنل په حواله سره، نو دا زموږ د ملک لپاره او بلکې زموږ د علاقې لپاره سوات، چترال، بنیر او زموږ د ټول علاقې لپاره دا یو ډېر اهم ښه کار وشو. ولې چې په دې باندې به زموږ د علاقې ته مطلب دا د بټخې ته لار نږدې، سوات او چترال ته دا لار به زموږ نږدې شي او بیا مطلب دا د ملکنډ دا غر دا ډېر خطرناک غر و، ګران موډونه پکې په دې کې به حادثې کې دی، ګاډي به پکې پرېوتل، دغه مطلب دا چې خلک به دې نه بچ کړی شي. یو ښه منصوبه چې منظوره شوه پاکستان او کوریا درمیان کې دا کنټریکټ دی او دې په ذریعے باندې به خاص کر هغه خلک چې زی بټخیرې ته، سوات ته او د نورو علاقو ته کومه لاره چلته تللې ده، دا به یو ښه سهولت وي. دا د حکومت د طرفه یو ښه اقدام دی. لاوري ټنل چې دې کړی یو مهمه برخه ده، مقصد یې د پاکستان، د چین او وسطی ایشیا ملکونو سره رابطې نږدې کول دي چې د علاقې د ترقۍ لپاره یو لویه تیږه ده. سید زمان سبا، خیبر نیوز، ملاکنډ ایجنسی.